تعلیم مړه که نوکري نه راکړې خو پرېږده وه تعلیم مې میټریک کړی دی او بس بیا مې هېڅ هم نه دي ویلي. دلته څوک سترګې تورولی نه شي. دلته خو مینه ډېر ناشنا کار دی. ته یې زما نه لږ ښایسته پیدا کړې مړه نو دا خو د الله کار دی. ته یې زما نه لږ ښایسته پیدا کړې مړه نو دا خو د الله کار دی. ما نه که اورې نو سندرې واوره تعویز ماویز دې د ملا کار دی. ما نه که اورې نو سندرې واوره تعویز ماویز دې د ملا کار دی. ته خو تکړه شه نفرتونه شینده زه مینه ویشم زما دا کار دی. بسم الله الرحمن الرحیم. په شروع په نامه درویش جلال چې خاص او ډېر بخښونکی مهربان د پروګرام پټ لارونه پټ ملغلرو سره ستاسو د حق در ملګری تورم اساس په درون خدمت کې حاضر یم. دا وخت چې موږ بونیر کې یو سلارځای کلی دی په هغه ځای کې یو زموږ په څنګ کې ناست جي د خیبر پښتونخوا فخر خیبر پښتونخوا ویاړ یو ستر شاعر دی جي ډېر خوږ ژبه شاعر دی منیر بونیر صاحب. هغه راته په څنګ کې ولا ناست دی جي هغه سبا نه مرکه کوو. السلام علیکم جي. وعلیکم سلام وروره په خیر علي درته وایم او ډېره مننه. ښه منیر صاحب دا راته ووایي په پروګرام شروع کوو په اوله سر کې راته ووایي استاد په سکول کې یو ماشوم راپاسو او یو دا دلته څوک سترګې تورولی نه شي دا راته شریکې کوي جي. ښه دا نظمونه خو نظم دی یو غزل دی. استاد په سکول کې یو ماشوم راپاسه وویلې بچیه پلار دې څه کار کوي. ماشوم څه ډېر په غري ونیولي انداز خپلو ملګرو ته چاپېر وکتل سترګې ټیټې کړې او روښانې ویل استاد جي اپه د ماکه کې مړ دی. یو څو رڼې اوښکې په مخ تېرې شوې د تګې ځمکې داسې جذب کړې چې لکه چیندخه چې میږی راکاږي. بیا یې قیصه ورته څه داسې وکړه استاد جي زه چې کله کور ته لاړ شم د دې بستې نه کتابونه لرکم په دې بسته کې د پالشو ډبې زړه کپړه او یو زوړ برش کېدم. مور ته مې وایم بیبې ښار ته لاړم. مور مې څه ډېر په غري ونیولي انداز وایي بچیه زه الله دې مل شه. د دغه ښار د یو سړک په غاړه په یو فوټپات دغه کپړه خوره کم سره د برش او د پالشو کېنم. بیا د دې ښار دغه ړندو خلکو له د پیزارونو صفایي کومه چې چانه لس غواړم پنځه راکوي که پنځه وغواړم بیا نه راکوي. استاد ړانده مې ورته ځکه وویل ما نه تر اوسه چا تپوس ونه کو چې دې بسته کې کتابونه خوند کوي په دې چاچو کې قلمونه خوند کوي په دې بکسه کې خو رنګونه خوند کوي. خو زه ګیله د چانه ځکه نه کوم چې اوازونه د انسان اورمه خو په دې ښار کې انسان بالکل نشته. دلته د زړه خاوندان بالکل نشته او دلته په چا کې ایمان بالکل نشته. ماشوم قیصه لا ختمه کړې نه وه چې د چوټۍ ټلۍ یې ووخله. ماشوم په مخ دواړه لاسونه راښکل خپلې اوښکې یې پرې وچې کړلې. خو په تلو تلو کې استاد جي ته ویل بې ادبي ما خو منیر وایي چې د لوږې مرمه نه نو سوال د چانه څه له وکم. د لوږې مرمه نه خو نو سوال د چانه څه له وکم. رزق هغه راکي نشه ورپسې خپله وکم. ډېره مننه. دلته څوک سترګې تورولی نه شي. دلته خو مینه ډېر ناشنا کار دی. ته یې زما نه لږ ښایسته پیدا کړې مړه نو دا خو د الله کار دی. ته یې زما نه لږ ښایسته پیدا کړې مړه نو دا خو د الله کار دی. ما نه که اورې نو سندرې واوره تعویز ماویز دې د ملا کار دی. ما نه که اورې نو سندرې واوره تعویز ماویز دې د ملا کار دی. ته خو تکړه شه نفرتونه شینده زه مینه ویشم زما دا کار دی. ته خو تکړه شه نفرتونه شینده زه مینه ویشم زما دا کار دی. لر مري که بر مري پښتانه روڼه مري منیره دا ښه د سلا کار دی. ډېره مننه. شکریه. ښه منیر صاحب دا راته ووایي شاعرۍ اړخ ته څنګه رالی؟
شاعري اباسین صاحب و چې دا چې په ویښتو کې زما سپین لګي دا مې په پښتو باندې ځواني راځي او زه په شاعرۍ کله پوهېږم او چرته د یو لوري نه راځي نو شاعرۍ د څوک راځي نه بس دا الهام دی او چې بچا وشو بس هغه شاعر دی. ډېره مننه کوم ستاسو دا راسه هم شریک کوي د هوایي ډزو شوقینه یاره ستا د ټوپک د خولې نه وتې ګولۍ په یو مزدور باندې راپرېوته. هوایي ډزو شوقینه یاره ستا د ټوپک د خولې نه وتې ګولۍ په یو مزدور باندې راپرېوتله د یوې پیغلې لوپټۍ یوړه د یو ماشوم د سر شملی یوړه د یوې مور د سترګو تورې مړ که د یو داجي د زړه ټکورې مړ که یا په ښادۍ د خدای اور پورې کا په دې مستۍ د خدای اور پورې کا یا دا ځواني د خدای په سین لاو کا په دې ځوانۍ د خدای اور پورې کا ستا خوشحالي د تی بېشکه وکړه خو لږه ډډه د ټوپکه وکړه دا خوشحالي دې په اتڼو وکړه دا خوشحالي دې په سازونو وکړه دا خوشحالي دې په ډولو اتڼو وکړه دا خوشحالي دې په ډولونو وکړه دا خوشحالي دې په سندرو وکړه دا خوشحالي دې په سازونو وکړه او ځان سره نور خلک هم وخندوه سپینه دا تور خلک هم وخندوه ای دغه سپور خلک هم وخندوه ای دا سرتور خلک هم وخندوه د دې ټوپک نه قلمونه جوړ کا د دې بارودو نه صحیح جوړه کا دا کمربند خو د بستې په شان دی د دې کارتوسو نه کاپي جوړه کا د چاکچک کورونه ولې ورانې د انسانانو زړونه ولې ورانې ای دا تنکي خیالونه ولې چیړې ای دا تنکي خالونه ولې ورانې د دې پټکینه د شمله جوړه که چرته جومات جوړ که اجره جوړه که د پردو کریکو نه ساز مه جوړه وا خپل مازغه وچېړه نغمه جوړه که خو دا ویرونه په چا سا دا خو نصیحتونه په چا سا اثر کوي خو دا ویرونه په چا سا اثر کوي نصیحتونه په چا سا اثر کوي منیر ستا ځان له مازغه خراب دي ستا دا شعرونه په چا سا اثر کوي. ډېر ښه دی منیر صاحب دا راته ووایي تعلیم هم څونه کړی ایجوکیشن تعلیم مړه که نوکري نه راکړې خو پرېږده وا تعلیم مې میټریک کړی دی او بس بیا مې سم نه دی ولې څه وایه مخکې مو نه ویلو بس دا خو مړه د چا د ژوند خپلې مسلې خپلې ستونزې نو بس الله د خیر وکړي او دغه مې ډېر چې څوره مې کړی بس انشاءالله راته اوس یو جهان مننه یو بونیری دی چوټ لیونی دی یو بونیری دی چوټ لیونی دی شډل بډل دی رښتیا پاگل دی فقط چینار دی په رنګ لږ خوار دی اوسې ځواني ده اوسې خاني ده زور کوي هم نه زور مني هم نه چې سی په زړه وي هغی په خوله وي په امن مړ دی په مینه پایي سندرې اوري سندرې وایي. ډېر زبردست چې د خټو ګټو کور وي چې د خټو ګټو کور وي هر دیوال په لوګو تور وي یو چینار پکې ولاړ وي د چنچڼو پکې شور وي زه راپیږم د یخنۍ نه تا بل کړی راته اور وي خویندې وروڼه رانه تاو وي بس قیسې د پلار او مور وي زمونږ کلي کې نور څه دي لیونیه خله و لور وي بس چې امن وي یارانو نه د زر وي نه د زور وي خوشحالۍ به په ګډا وي لیونۍ غم به شمکور وي مینهناک خلک مې خوښ وي یا که سپین وي او که تور وي منیر نسکي خو چې وسکي پروت تمامه شپه نسکور وي. ډېره مننه. ښه منیر صاحب دا راته ووایي ستاسو په مارکیټ کې اوس څو کتابونه دي چاپ دي؟ بس یو کتاب مې دی سپینې سپینې مه وایه او بل انشاءالله را روان دی د هغې به د خیره څه نوم وي څه نوم به انتخاب کړو نوم خو مې وللانه دی ښه خو کار پې روان دی د خیره چې دغه شعرونه راټول کړو نو بیا به وله نوم کېدو. ستا دا شعر کې هغه څوک دی دغه څوک دی دا څوک دی هغه څوک دی دغه څوک دی دا څوک دی زه څوک یم ساقي څوک دی مولا څوک دی او ړوند نه یم ړوند نه یم زه وینم چې غلا څوک کوي او ړوند نه یم زه وینم چې غلا څوک کوي او ګونګ نه یم په جار ویم چې باچا څوک دی. دومره مغروره دومره مغروره د قسم مات کړي توبه ماته کړي او خپل ځان په دواړه مخه ښکل کړي اینه ماته کړي وایي چې زما په شونډو شونډې د چا ونه لګي کومه کاسه کې چې اوبه وڅکي هغه ماته کړي او سحر ماښام چې کیني نو تر نیمې شپې ډیوه بلوي او سحر چې پاسي نو حول هغه ډیوه ماته کړي. د لوړو غرونو په سر ګرځه دا خو ټپیزه ده چې د لوړو غرونو په سر ګرځه زه وږی تږی نهر ګرځه ګریوان شلېدلی بهر ګرځه او دا مرور مرور ګرځه که مې رضا کړې د هندوې زوی به یمه. پرون د کلي غر پخوا خو نظم دی یاره دومره نمبرې دي لیکلي کلیواله چې دا خو انټرویو هم نه شوه خو ټول کتاب به راته وویمه. پرون د کلي د خوا غره لمن کې په سوړ سحر او لیونۍ یخنۍ کې ما یو ماشوم لخته په لاس ولیدو ډېر په تادۍ ورله نږدې ورغلم ما ویل بچیه دلته څه کوې ته
ویلې کاکا زما چیلي ورکې دي یخني مې کېږي رانه خپې ورکې دي غوږونه یې هم یخنۍ سره کړي شان وو بیا یې په وړه نازکه خوله غلي شان ویلې کاکا یو سادرګی به نه وي دغه خبره یې زما په زړګي لکه د تندر غوندې پرېوتله زر مې د سره خپل څادر راکوز که هغه ماشوم مې پکې ونغښتو سم چې نور راوختو ماشوم ګرم شو نو ویلې کاکا ځم چې چیلي وګورم رانه روان شو په تلو تلو کې وي کاکا که بیا زمونږ په لار تېرېدې ما د یو زوړ پالتو څادر راوړه دا ماشوم هم د چا بچی و که نه دا چې سحر کې په چیلو پسې تلو نازکو ګوتو له قلم په کار و دله د علم هم څه غم په کار و دی به د غره په سر کې څه زده کوي دی چې نامې د بوټو نه زده کوي زما د قام دغه پښتون بچی چې د تعلیم نه ناخبره لوی شي دی به په نه خبره شر هم کوي خو دی به سبا له ترحګر جوړېږي ولې چې دی د څه نه دی خبر د دا دنیا ډولیدلې نه ده دی د یو داسې منزل په لور مزل کوي چې دی به هیڅ چرې هم منزل ته ونه رسي زه دا منم چې دی بې پلاره او بې موره نه دی کور هم لري د غره لمنې ته بې کوره نه دی خو دغه ګل او ګلالی ماشوم چې سحر روان شي د غره سر ته خیږي د ده د کلي او د کل ماشومان بستې په غاړه کړي او سکول ته لاړ شي د ده زړه نشته ولې دی بس ارمان نه لري دی چې د ځمکې په سر ګرځي نو اسمان نه لري د ګل نه یو په دوه ښایسته ده د سپوږمۍ خور د خو سپیره ده په دنیاوي دوزخ دیره ده ژاړي به نه مورې میره ده جینۍ یوازې د ټول کور کوي کارونه ډېر ښه دی ښه مونږ صاحب دا راته ووایي روزګار څه کوئ تاسو ډېر ملګري مونږ تپوس کوي د الکتریشن کار کوم خو بس تاسو رانه وسر څه پاتې کړي دي چې په لنډو یې درته ویل شریکه جي د ګوړې چای وه که قهوه وه د ګوړې چای وه که قهوه وه ښه وه د ژمي یخه پخه شپه وه ښه وه د خاورو خټو او د ګټو جوړه خو د پښتون سړي حجره وه ښه وه ارام دې واخله نن عام دی واخله حرام دی واخله که زړه دې کېږي ډک جام دی واخله سحر به ګورو ماښام دی واخله نه رانه هېرېږي د جومات دروازه چې د جومات دروازه نه پیژني هغه سړی به په کعبه کې څه کوي اخو ستا مینه په هوا ګرځوي زما زړه اوس زما سینه کې څه کوي منیر پاگل په میخانه کې ګوره منیر پاگل په مدرسه کې څه کوي داره شریک کې بس پروګرام را غونډو ژوند لکه زما کوه ژوند لکه زما کوه هر چاته خندا کوه دغسې نیت سپین ساته دغسې رڼا کوه او زړه چې میانېږي نو ما سره سلا کوه مرګه مسافر یمه مرګه لږه سا کوه ستا ارمان به سر نه خوري مورې ته دعا کوه او زړه چې نور بس دغه و نو پښتنو ته په آخر کې څه میسج ورکول غواړئ چې تاسو نو ته وایم چې ژوند وکړئ او بس د ژوند نه مزې واخلئ یو بل ژوند ته پرېږدئ او بس دا یو بل مه وژنئ د خدای مسلمانانو دا څه روان دي دا څه کوئ تاسو نو په یو بل باندې رحم وکړئ ژوند په مینه کېږي او د ژوند نوم هم زما په خیال چې مینه دی عزتمندو کتونکو دا و د نن ورځې خپرونه خپل کور باته او رمان له ورکوي اجازت په ډېر بخښونکي رب جلاله سپارم